السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن سه شنبه د څوار لسو دریل مریض کال د سور د میاشتې سولرمه چې د 2023 میلادي کال د اپریل د میاشتې درويشتمې نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. کابل کې د اقلیمی بدلون په اړه درې ورځنی کانفرانس پیل شو. د چاپیریال ساتنې ملي اداره وایي چې افغانستان کې د اقلیمی بدلون په اړه د حکومت د اطلاعاتو او رسنیو مرکز کې د ناروی کمیټې په همکارۍ درې ورځنی کانفرانس پیل شو. د چاپیریال ساتنې ادارې پر خپله ایکس پاڼه د دې ناستې خبر ورکړی دی. په ورته وخت کې د حکومت د اطلاعاتو او رسنیو مرکز هم په یو خپره شوي خبر پاڼه کې ویلي چې په دې ناسته کې د چاپیریال ساتنې ادارې له طبیعي پیښو سره د مبارزې وزارت، د اوبو او انرژۍ وزارت، د کرنې وزارت، د کلیو پراختیا او بیا رغونې وزارت، د قبایلو او قومونو وزارت، د کابل ښاروالۍ، د تخنیکي او مسلکي زده کړو مؤسسو، ځینو نړیوالو سازمانونو، نه دولتي سازمانونو، د کابل، غزنی او بدخشان د پوهنتونونو استازو ګډون کړی دی. د چاپیریال ساتنې ادارې مسلکي معین ډاکټر زین العابدین عابد ویلي چې د اقلیم بدلون اصلي لامل د ګلخانایي ګازونو خپرول دي چې ډیری دا په پرمختللو هیوادونو کې دي. نوموړي ویل چې افغانستان د اقلیم په بدلون کې ډیره کمه ونډه لري، خو د هغه منفي اغیز پر اوبو، کرنه، ځنګلونو، انرژۍ، شنو ځمکو او ډیرو سیمو کې لیدل شوي دي. عبدالباری عمر وایي افغانستان کې د درملو کلانه لګښت $1 میلیارډ ته رسیږي. د خوړو او درملو ملي ادارې مشر وایي چې افغانستان کې د درملو کلانه لګښت $1 میلیارډ ته رسیږي چې 25% برخه یې له داخلي تولیداتو تامینیږي. دغه څرګندونې د خوړو او درملو ملي ادارې مشر عبدالباری عمر بلخ ولایت ته د سفر پر مهال د خوړو او درملو ملي ادارې د دفتر د پرانیستو په مراسمو کې وکړې. هغه وویل چې افغانستان کې د درملو د مصرف کلنۍ ارزښت $1 میلیارډ ته رسیږي چې 25% یې له داخلي تولیداتو لاسته راځي او پاتې نور له بهرنیو هیوادونو واردېږي. هغه زیاته کړه چې هر کال د افغانستان خلک $1.8 میلیونه په درملو لګوي او د خوړو برخه بیا 2 برابره ډیره ده. د عمر په وینا دا مهال په افغانستان کې د درملو 8 تولیدي فابریکې فعالیت لري چې په نږدې راتلونکي کې به د درمل جوړولو 15 نورې لویې فابریکې هم د هیواد په کچه جوړې شي. هغه وایي چې په تیرو 2 کلونو کې افغانستان کې د درملو تولید کچه له 15% 25% ته پورته شوي او سږ کال افغانستان عراق ته سیروم هم صادر شوي دي. هغه دغه راز وویل چې له یمن، مصر او ازبکستان هیوادونو سره خبرې شوي او ډیر ژر به دغه هیوادونو ته هم د افغانستان تولید شوي درمل صادر شي. په یادو مراسمو کې د بلخ ولي محمد یوسف وفا له سوداګرو وغوښتل چې د بې کیفیته درملو او خوړو له واردولو ډډه وکړي. هغه دغه راز وویل په افغانستان کې بشپړ امنیت تامین دی. سوداګر او صنعتکاران به د فابریکو جوړولو برخه کې جدي پام وکړي او د افغانستان دننه پانګونه وکړي. په همدې حال کې په بلخ کې یو شمېر ډاکټران او درمل پلورونکي د دې ادارې جوړېدل د درملو د کیفیت او تضمین برخه کې مهم بولي. ډاکټر نوروز صبیری چې په دې غونډه کې د بلخ ډاکټرانو په استازیتوب خبرې کولې ویل چې په افغانستان کې د خوړو درملو ملي ادارې له فعالیت سره روغتیایي خدمتونو کې د پام وړ پرمختګ راغلی او د بې کیفیته درملو وارداتو او قاچاق مخنیوی شوی دی. بلخ کې د درملو پلورونکو اتحادیې مرستیال شولی حسنزاده هم ډاډ ورکوي چې درمل پلورونکي به هیڅ ډول بې کیفیته درمل افغانستان ته وارد او توزیع نه کړي. لغمان کې یو کس په ډزو وژل شوی. د لغمان امنیه قمانداني وایي دغه ولایت د مرکز اړوند سلطان غزي بابا خرګوټي کې یو کس په ډزو وژل شوی، خو امنیتي کسانو یې قاتل هم مهاله نیولی. د لغمان د امنیه قمانداني ویان یونس یوسفزي رسنیو ته وویل چې دغه پیښه له غرمې مخکې شاوخوا 11 بجې رامنځته شوې ده. هغه وویل چې د مهترلام ښار سلطان غزي بابا خرګوټي اړوند قبایلو ریاست ته څیرمه یو تن وروسته له هغې امنیتي منصوبینو لخوا ونیول شو چې یو بل کس یې ځای پر ځای په ډزو واژه. د هغه په خبره چې له نیول شوي کس سره یو میل کلشینکوپ هم نیول شوی او د لومړنیو څیړنو پر اساس پیښه د شخصي دښمنۍ له امله رامنځته شوې ده.
که بی بی سی غواړي افغانستان کې کار وکړي داسې څه دې نه خپروي چې د افغانانو ترمنځ د نفاق سبب ګرځي. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت چارواکو د بی بی سی له یوې مشرې سره لیدنه کې ویلي که دغه رسنۍ غواړي افغانستان کې خپل فعالیتونو ته دوام ورکړي نو د هغو خبرونو او شایعاتو له خپرولو دې ډډه وکړي چې د افغانانو ترمنځ د نفاق او تعصب سبب ګرځي. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت پر ایکس پاڼه لیکلي چې د یاد وزارت د هنر او فرهنګ مرستیال مولوي عتیق الله عزیزي د نشراتو سرپرست معین مولوي ضیاءالحق حکمل او د رسنیو پر خپرونو د سار رئیس ډاکټر عبدالواحد ریان تیره ورځ د جنوبي آسیا لپاره د بی بی سي له مشري جیکي مارسن سره لیدلي دي. سرچینه کاږي مولوي ضیاءالحق حکمل په دې لیدنه کې وویل چې که بی بی سي غواړي افغانستان کې خپلو فعالیتونو ته دوام ورکړي نو اړینه ده چې له هغو خبرونو او شایعاتو خپرولو ډډه وکړي چې د افغانانو ترمنځ د نفاق او تعصب سبب ګرځي. د سرچینې د معلوماتو له مخې د هنر او فرهنګ مرستیال په دې لیدنه کې ویلي چې اسلامي عمارت د اسلامي ارزښتونو په پام کې نیولو سره افغانستان کې د رسنیو خبریالانو او د بیان ازادۍ ملاتړ کوي. رئیسی وای پاکستان او ایران له ترهګرۍ سره مبارزه کې یو دریځ لري. د ایران ولسمشر پاکستان ته د خپل سفر په ترڅ کې ویلي چې تهران او اسلام آباد له ترهګرۍ سره مبارزه کې یو دریځ لري او دواړه هیوادونه له ناامنۍ سره مبارزه کې ژمن دي. د ایران ولسمشر سید ابراهیم رئیسی تیره ورځ ناوخته د پاکستان له لومړي وزیر شهباز شریف سره په یوه ګډه خبري ناسته کې ویلي چې دواړه له ناامنۍ او ترهګرۍ سره مبارزه کې ژمن دي. له سازمان شوو جرمونو او نشهیي توکو او ناامنیو سره د مبارزې لپاره چې نن هم دواړه هیوادونه او سیمه ګواښ ژمن دي. هغه څرګنده کړې چې له بشري او انساني حقونو دفاع د دواړو هیوادونو د همکاریو محور دی. هغه زیاته کړې ښایي د دواړو هیوادونو همکاري د ځینو خوښه نه شي خو دا مهمه نه ده. مهمه دا ده چې د دواړو هیوادونو او دولتونو ترمنځ د همکاریو دوام د ایران او پاکستان د سترو ملتونو په استازوالۍ د دواړو هیوادونو په ګټه تعریفېږي او موږ هوډ لرو دا اړیکې د دواړو هیوادونو ترمنځ لوړې کچې ته ورسوو. په همدې حال کې رئیسي د پاکستان په ولسمشرۍ ماڼۍ کې دغه هیواد له ولسمشر آصف علي زرداري سره لیدنه کې هم ویلي چې د پاکستان امنیت خپل امنیت بولي. هغه څرګنده کړې چې ایران د پاکستان امنیت خپل امنیت ګڼي او موږ د دواړو هیوادونو ترمنځ د ګډو پولو له ظرفیته او فرصته په ګټې اخیستنې د دواړو هیوادونو پر ګټو ټینګار کوو. د یادونې وړ ده چې ابراهیم رئیسي پاکستان ته د سفر په دویمه ورځ دغه هیواد د لاهور ښار ته ولاړ. نړیوال بازار کې افغاني زعفران د 9.5 میلیونه ډالرو په ارزښت 16 ټنه صادر شوي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي تیر کال د 9.5 میلیونه ډالرو په ارزښت 16 ټنه زعفران صادر شوي وو. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې تیر هجري لمریز کال کې د 9.5 میلیونه ډالرو په ارزښت 16 ټنه زعفران هندوستان، متحده عربي امارات، هسپانیا، عربستان، امریکا، اندونیزیا، ترکیه او انګلستان ته صادر شوي دي. صنعت او سوداګرۍ وزارت ویان اخوندزاده عبدالسلام جواد ویل د افغانستان زعفرانو صادرات په 1402 کال کې نږدې 16 ټنه زعفران د 9.5 میلیونه ډالرو په ارزښت دي. ډیره برخه زعفران هند، متحده عربي امارات، هسپانیا، عربستان، امریکا، اندونیزیا، ترکیه او برتانیا ته صادریږي. زعفران چې د افغانستان له مهمو صادراتي توکو څخه دي ډیری یې په هرات، بلخ، کندهار، سرپل، دایکندي او اروزګان ولایتونو کې کرل کیږي او د هرات زعفران بیا د لوړ کیفیت له امله ښه نړیوال بازار لري. د زعفرانو کارونو ملي ټولنه وایي چې له هېواده بهر ته د زعفرانو د لیږ لږ لوړ دی او باید د بیو د کموالي برخه کې پاملرنه وشي. د زعفرانو کارونو ملي ټولنې غړي نصیر احمد نبیل وویل زمونږ کمې ستونزې دي چې همدا لیږ دی او مخکې به مو د پوستخانو له لارې استول چې کارګو او استول به او په لیږ کې به یې هم ډېره اسانتیا وه. اوس موږ دغه ستونزې شریکې کړي او هیله ده چې رسیدنه ورته وشي.